چې کوم دی نو هغه سلور سو دی، خو دی وی چې سپانسر چې کوم دی د هغه ځای سپانسر چې کوم دی کفیل هغه ته 10000 درهم ریال اخدي. نو دی وی چې زما دا سجیشن په ذهن کې دی چې څنګه په دوبۍ کې یو ډیر خپل نظام دی کنه، نو دا شان دی نظام چې کوم دی رینیوینګ ټایم کې کنه یا ایگزیټ ټایم کې، نو هغه شان نظام په سعودیه کې هم که نافذ کړل شي، نو زموږ چې کوم پاکستانی لیبر دی یا بنگالی لیبر دی یا د نورو هیوادونو لیبر دی نو هغې ته به لږه شان دی اسانه شي. نو دی وایي چې زما دا ریکوست دی او زه وایم چې پلیز تاسو دغه ریکوست زما چې کوم دی نو د دې ځای چې کوم زموږ سفارتخانه ده په هغې په ذریعه باندې سعودي ګورمنټ ته ورسوئ، نو زه به ستاسو دا به د ټولو پاکستانیانو طرف نه ستاسو ډېره زیاته مننه وي. بلکل انشاءالله ثروت لا زمنګ د هغه زمنګ څنګه ریاست ورسونه زمنګ په پاکستان امبیسی کې یو پروګرام دی او هغه کې موږ ټول مسافرونه چې دی به را جمع کوو، دی به ناست دي او د سفارتخانی افسران چې دي هغوی به د دی د مسلو جواب ورکوي. دا عمران چې کوم دی دی څه د غونډې ټولنې مشر هم دي که نه، نو دی خپل موبایل نمبر لیکلی دی، هغه چې پروګرام ختم شي نو زه به تاسو د هغې موبایل نمبر درکړم، نو تاسو خو اس هم سفارتخانې والاو سره یو پروګرام کوئ لګیا یې که نه په ستونزو باندې، نو تاسو به دوی ته ټلیفون کال وکړئ هلته دوی به تاسو سره بیا هلته میلاو شي او د دې چې کوم داستون ولته کې کدی زما سره رابطه کوي، نو ممتاز ربی میر چې دی زما یو ملګری دی، ممتاز ربی میر دی او پیر علی محمد صاحب دی، اسلام خان دی، نو دا زموږ هلته داری چې زموږ ملګری دي د هغوی سره موږ یو، تاسو که زموږ سره څه رابطه کول غواړئ نو ممتاز ربی میر صاحب شو یا پیر علی محمد صاحب شو یا اسلام خان شو، سپیشلی اسلام خان او ممتاز ربی میر صاحب سره دی کولی شي کنه، مطلب زموږ رابطه چې د هغې سره او د سعودي نمبر چې دی هغې به تاسو درکړي بیا رابطه کولی شئ. نو دا شو یو ستاسو او دی موږ ته د عمران رور موږ ته چې دی نو د دې نه به زه یو بښنه م غواړم، دی ما له دا ایمیل چې کوم دی نو کله به چې ما خیبر د مسافرو پروګرام کوو هغه ټایم کې هم رالیږلی و، خو هغه ټایم کې چونکې په دې باندې خبره کول هسې لکه هوا کې خبره کول وه، د هر یوې خبرې یو پراپر ټایم وروره، نو اوس چونکې دا یو پراپر وخت دی چې زمرد صاحب سعودي ته در روان دي او بیا پاکستاني سفارتخانې کې پروګرامس کوي لګیا دي، نو بهتره دا ده چې تاسو یا تاسو سره چې کوم داسې روریان دي چې هغې ته دا مسله ورپېښه ده نو هغه راغونډ شئ زمرد صاحب سره هلته مرکه وکړئ، نو ستاسو انشاءالله انشاءالله په دې به څه لار راوځي. بلکل انشاءالله د دې نه علاوه که جده کې د چا زموږ د مسافر وروڼو سره مسلې زمونږ به کوشش دا چې هلته په جده کې د پاکستان کونسلر سره هم رابطه وکړو او زمونږ د مسافرونو چې دا پرابلم چې دا حل شي. دې نه علاوه دوی به زمونږ سره په کمرشل سایډ باندې زمونږ د کوم پښتنو وروڼو چې کاروبارونه دي که هغې ریسټورنټس دي که کارګوز کمپنی دي ټریول ایجنسیز دي یا نور څه کاروبارونه دي، نو موږ دا وایو چې خیبر زموږ د ټولو د ګرد د پښتنو خیبر د ګرد د پښتنو دی، نو دوی به په مارکیټینګ سایډ باندې هم مطلب دی چې خپل د کمپنو مشهورتیا چې ده به دوی په خیبر باندې چلی. جی بالکل، هغه ستاسو خبرې ته زه راځم، لکه ما ته اکثر زه دا خبره کوم که نه چې خیبر د مسافرو پروګرام کې به ما دا خبره کوله چې ګلف ټایم سره ریلیټډ خبرې ما ته مه رالیږې، خو اوس ما ته یو دوه ایمیلز داسې راغلي دي او هغې دا خبره کړې چې موږ لکه ګلف ټایم کې شرکت کول غواړو، نو چې تاسو ګلف ټایم کې شرکت کول غواړئ نو زمرد صاحب در روان دی سعودي له، نو بس هلته چې دی تاسو سره مرکه وکړئ که ستاسو کمرشلي ستاسو اعلانې په ټي وي باندې کول غواړئ نو دا یو بهترینه موقع ده ځکه چې تاسو سره خپل ټیم هم روان دي. دا راته وایي ما ته به هلته عمره کوئ خو که نه غاړه به بندي عمره څه خرڅېږي نه په دوکان کې چې زه تا د عمره روانه به چې یاره حاجي صاحب عمره پکې ثروت لم راکړه، نو دا اوس ما سمه خبره وکړه نو سمه خبره جنگ ته عمره به پکې عمره کوئ تاسو باندې فیسبوک کوم استعمال وکړه دی پروګرام کې موږ ګلف ټایم فیسبوک باندې چې کوم پیج دی تاسو فیسبوک استعمالوئ تاسو مطلب د چا نه دی تاسو تاسو ښه معلوم دی دا هغه زه د فیاض خان هغه لطیفه ویم چې د فیاض وکیل صاحب فیاض وکیل صاحب موږ فیسبوک چې موږ دا قسمه څیزونه نه پیژنو موږ بنیران چې یو قدرتي حسن خدای پاک را کړی خدای پاک ښکلې پیدا کړي موږ ته د فیسبوکونو ضرورت نشته. دا حقیقت دی چې یو لکه یو بنیري ته چا ووایي چې ته فیسبوک استعمالوې نو هغه جزوي زما په شان دې ساده و که نه ستاسو په شان نه زما په شان دي نو زما په شان ساده و نو هغه ورته نه موږ دا کریمونه نه استعمالو موږ ته خدای پاک حسن را کړی دی، خو زه نن لکه مینهوالو داسې چل دی چې خبره داسې ده فیاض چې دی که نه فیاض عبدالفیاض اډوکیټ صاحب زموږ چې کوم ریګولر کالر دی دی به وکیلي د پیښور د های کورټ په دغې های کورټ کې به زه د خلاف کیس وکړم یو بله کیسې هم کړې وه که نه کنډکټر ته چې د شا
د مخې غاړې आवाज ورکړي چې له ډرایور ته غاډي ودروا دا څنګه ته ماته وایې چې وای کنه چې یو ملګری دا لکه دا چا د زړه ازاري خبره نه زمونږ مروتو باره کې ډېرې لطیفې شته دا چې د هر علاقې کنه لکه سکانو باره کې ډېرې لطیفې وای یو ډېر ساده بنیره او هغه د خار نه راغې کنه د کلی نه راغې خار ته نو په سوزوکی کې اوس د ډرایور سره مخې سیټ کې ناسته کنه او روان دی نو چېرته سټاپ به راغلی فلانی سٹاپ باندې کوزیدو نو بجای دا چې ډرایور ته وای پسنګ کې وسره ناشته ته کڑکای نه سر بار یا لکه د ډرایور ته आवाज ورکړي چې مخکې گاډي وري خبر دا کرا دا به غلط شي ځکه چې بي بونیر کې بي راځي بونو کې بي راځي کرا دا وستاو لکه سره نه نه غلط شي به ځکه چې تاسو کې ما یو شي کتلې تاسو له اوس مونږ یو خبره کو کنه لکه زمرد سي دا خبره داسې دا زمرد سي دا خبره داسې دا پورا تقریر به تاسو لمغه تیر کو چې تقریر شي تاسو په موبایل نه یا د لپټاپ نه مخ راوړې څنګه څنګه چالو نو دا ما خلی دا غسرم دا چل شي خبره داسې دا کنه چې ما درته وی چې عبد الفیاض اډوکیټ صاحب چې زموږ د ریګولر کالر د په بنیرانو په سره اغسته دا او په بنیر ډیر سیده ساده خلک ته کنه د پیر بابا په دربار کې به ته خیری کړي پوښي نو تاسو په دې چې فیاض خان د کوم ځای دی فیاض خان د کوم ځای دی هغه سره کرم جنگ وای ګوري چې خو بنیر ټول د پیران دی او سیده ساده خلک ته کنه ها قدرمند کتن کو وخت شوی دی د بریک بریک اپ لو بیا راځو تاسو سره ملاوی د دمینه پس یو زلبیا تاسو خپل پروگرام کې ما هر کله پروگرام د گلف ټایم او په گلف ټایم کې تاسو ګوري لګای خبري زی رښتې اوري غلط مو وی بالکل صحیح دی ویل دي ها لا روان دي خبري تاسو لا ما خبري ته صحیح وي کنه تاسو خو چرته چا د چا خبري ته صحیح وي ها اس چل دي تاسو سمه خبري کوي نه چې کله سمه خبري کوي نه زور ته سمه وي نه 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 تاسو دا تاسو کې دا د دې چا خبري ته سمه وي نو ځکه اوس ګوره مینوالو زه سمې خبرې کوم اجازت مې تی واغ شو لکه مشر دی د سپینو ډکو سپین ډکو نه اشاره تور ډکو خیال مې وساتلو اجازت مې تی واغ شو نه مني بیا هم نه مني کرا یو شعر دی کنه بس مې وایې چې وي مونږ د غرونو لیوانی یو خو ما ته یې نه یو انداز آ وا وا وشه آ وا او دا د پیر بابا د ځار کته بنیان خیرو کې به د خلک غي بره مکا او وې د بنیان ما سره دوره مینه نه چوب شه بغیر د تاسو نه ښه خلاص چل دی کنه چې راځو خپل پروګرام سیګمنت ته دی ټایم چیک د پارا مونږ سره مرستا کړی دا وای حسن زندگی کا لایف سټایل سیریز فرام رائل فانز حسن میری زندگی میں رائل فانز سری سستا دی لیپ ٹاپ دی لیپ ٹاپ کشته دی خو هغه یو د دې ته بزدا سوې ما چې هغه دا یو پورا اورګنایزیشن دی کنه نو آی کې د پارچینار د کورم ایجنسی او د نور مختلف د تاسو په توګه چې نیوز ریپورټرز چې کوم نی د مختلف اخبارونو هغه ما ته یو ریکوست را دی کولی چې په دې علاقو کې هغه ته بلکې دی نامم ورکړی دا وایس اف پارچینار اینڈ کورم ایجنسی تیشو کنم هغه ما ته اکثر دی کی زنه داسې لیټرز وی تاسو پته یا ایمیلز وی چې هغه مونږه اونیر نشو ویلې کنه نو دی دا خبره کړه چې لکه زمونږ کوم شهدا دی کوم شهیدان دی په دی د دې بمبینګ په بمباره په وجه باندې یا د ډرون حمله په وجه باندې یا د خودکش حمله په وجه باندې وفات شوی دی مړ شوی دی نو هغه کې وی یا هغه کې زمونږه پولیس والا هم ډیر کورنۍ اجزانه د سې شوی دی سفر کیږي نو دی وی چې د دې د هیلپ تپاره صدا سی لگا ارگنائزیشن پکار دے نو پا آغی حق لے سنگ چی تاسو دا پروگرام پا شروع کی دا خبر اوکر لے چی لگا مونگا دا ساوی پا حق لے بنن خبر کو او پا دے کی تاسو اسم سعودی تروانی ہے نو ایک سوک مرستا کول غواری نو زا آغا کورنو دا پاراوی ما پا خبر نیوز باندی دیز مونگا پروگرام بم گوری او سنگ چی ما دا دی وائس آف پارا چینار زکر رکرو چی دیم مونگ دا ہمیشہ دا رالی کی کنا نو زا میم که دی خلقو سرا یا دی کورنو سرا د دې سمرسته کول غواړي د ساوی په ترو باندې دا غي د پاره سره طریقه عمل ده دې باندې به زه خبرو کوم یو خو دوی د ساوی متعلق لیکلي هم دي کنه سوشل اینڈ ویلفیئر انیشیټیو دا زمو یو اداره ده د ای بی ٹی چینلز او په دې باندې مون فخر کوو ویاړ کوو چې زمو منیجمنت زمو مشران بیا خاص کر کامران حمید راجا صاحب
د هغې غریبانانو دپاره د هغې یتیمانو دپاره د هغه بېکسه خلک چې کم په دې سیلابونو کې په زلزلو کې یا نور داسې قدرتي افات راغلي دا بمونو دا دماکې په دې کې متاثره شوي دي تا د پاره دا اداره جوړه کړې ده او کم خلک چې دې کې فنډ کوي مدد کوي هغه زمونږ د کیمرې په وړاندې سي او خلکو باندې تقسیمېږي ټولې دنیا ته پته ده اوس په سوات کې هلته هغه مدد هم تقسیم شو دستکاري سکونونه یې کولاکل چې هغه هغه چې بېروزګار مطلب هغې دپاره دغه وکړه چې هغه چادر چا دیواری کے اندر رہ کے مطلب دار ہے آغا دستکاری سکولونه والا کولا کو ډیر غریبانه دا چې دا غو لکه خوراک دغه نه کیږي کنه بندوبست نه کیږي دا غو د خوراک دا غو د کپړو یا په جمع کې دا غو د ګرمو کپړو د ټول بندوبست کې دا د ساوی داړه کیږي کنه او بل خبر زستا کوم زمرد سیبو چې ساوی یو داسې اورګنایزیشن دی کنه لکه زه بدل ته دا خبرو کوم مت په دې خبره کې شرم نه راځي نو د چانې یریګم چې دا زمو کوم حکومت اوس روان دی کنه دی کې نو دی کې زنه حکومتیان داسې یو منسٹرز درته رالل هغې فنډونه را جمع کړل ٹھیک شوې را جمع کړل چې بیا واپس پاکستان بیک ټو پاکستان لاړه نو هلته یې څه چل وکړو چې خپل ووټران یا خپل سپورټران هغې راغونډ کړل او هغې کې دا مال امداد وویشو کوم آی ڈی پیز وو یا کوم مستحقین وو هغې ته یې ورنه کړل ها په آی ڈی پیز کې بیا هغه آی ڈی پیز لی ورکړل چې کوم یا د نیشنل پارټي وو یا د پیپل پارټي وو یا مطلب زه یو پارټي نه مینشن کول غواړم خو خپل پارٹی ورکرانو ته سره مرسته وکړه ځکه چې بیا 15 کال پس بیا موټه وسته زه خبر شوم هم ډیر داسې چې کم دلته کې خلکو مدد کړو او بیا دې زینا د وی مشران وړ نو هغه کې زیات مطلب دا چې حقداران ته نو سره پارٹی بیس باندې هغه تقسیم کو پاکستان اسوسییشن دبي کې یا نور داسې راځي مشهور نو ځکه مګر خو ساوی کې داسې څه شي نه دا لکه دا په دې وجه نه وایم چې دا زموږ د خپل چینل اورګنایزیشن دې په دې وجه باندې ویم چې ځکه لکه خیبر یا بزه ته چانه وري زه ویم چې دا چا په ګډ بوکس کې راشم یتا سو چانه ووټ مس ووټ لاله دستا سو نشتا نور سره لاله دستا سو نشتا خو زمونږ مشران د چا هیلپ کوي نو صرف او صرف د خوده د رضا لپاره نو پدې کې حق لبا سرور زه خپل خوګو کتون کو ته ویم کم چې سپیشل سعودي عربیا کې دې زرا روانې ان شاء الله دا پروګرام سره ختم شین زه راوځم نو تاسو ساوی د پاره هم مدد وکړئ مرسته ځکه چې زمو په ملک بیا اسپیشلی په خیبر پښتونخوا کې کم غریبانه خلک دي د زلزلو نه د سیلابونو نه د بمونو د دماکونو متاثر شوي دي ډېر داسې ماشومان دي چې دا یتیمانان دي د هغوی څوک نشته هغه زموږ د ساوی د سوري لاندې کوم سکولونه دي په هغې کې هغوی تعلیم حاصلي په اسلام آباد کې نو د هغې هر څه د بحث پکې تاسو ماشومان سپانسر کولی هم شی که څوک یو ماشوم سپانسر کوي د هغو د میاشتې یا د درې میاشتو د کال د هغو فیس ورکولی شي نو دا د ثواب کار دی زمنګ ایوټی چینل دا بیړه چې دا دغه ته وګه ورکړی دا چې ان شاء الله موږ به دا خدمت کوو خو دا بس تاسو په مرسته باندې د سعودي عربیا ته روان یم اگر زمنګ رونه مخیر حضرات کم چې مدد کول غواړي ځکه که تاسو خیرات زکات صدقات ورکول غواړي او هغه زمنګ ساوی ته تاسو ورکړي نو ان شاء الله ان شاء الله ایوټی چینل همیشا ستاسو چې کم مطلب دې مدد او امانت او هغه مو په صحیح طریقه باندې رسول دي او تاسو موږ د خپل خیبر ټلویزیون په شیشه خولې هم دي نو د سعودي عربیا د رونو چې کم مدد دې ان شاء الله دا په صحیح طریقه باندې رسی نو که تاسو په ایبټی چینل باندې اعتبار کوئ یقین لرئ نو تاسو خپل مددونه تیار کړئ دا به په دې خبره ماته دومره خوشحالي کیږي کنه زمرد صاحب چې واقعي په ایبټی باندې زموږ پښتانه چې کوم دي کنه نو هغه ډیر زیات لکه یقین راځه راځه راو فمه یریګه دلته تا ته سوکا ای سم نه ویو ته خو لکه بیا لاس کې ټریم راغشت نو بس په بیا خو ته بالکل سوک نه وی ک ډیر خلک غسینو چې دا سور شربت وینو نو بس بیا غسا اخوا دی خوش نو دې ټیم کې خوشحالي کا ها نو خبره دا سیدا جی والے کنا دا پروڈیوسر سب شکریہ دا کچھ ابل زل سسا سو پروگرام تر اغلی موت چی شون دسا سو پروگرام نتر نو ما وی زدی زل چی شون دی لاڑے نو منگ ندی بیا چیرا ولے کو تو چی شون دی نو تو بیا تان رالے نو ما وی کی دی شی اوس لکتا سو کی جذبر ا پیدا شی اغنور لفظ نہ زنه ما کنا خا دا ګور شګفته په کور کې نه سا پروګرام ګوري نو ګوري دې شګفته نه یاري کوم یو په دوه تیغه ټایم وو شي دا هی هارد ستان سیوا دی ایس خبره نه هیل بابا چو پس وفا بودریګم ها پس وفا بودریګم حاضر ټیک کوي سمي وګي ته وو خېجم پروډوسر سم به کې خره تازه کې ته زما سره آ وا او دا تازه تازه راغلې دې پنځه پنځه سمي کلي زمان زرو د پاره
انور بنگه ډیر شکریا دا کو د قطر نه چې انور بنگه شرور غټ ته کنه او انور